ترنم به مست خوري پکې وکړي د رباب او د ستار غزل ترنم به مست خوري پکې وکړي د رباب او د ستار غزل په لیکه چاته د څوک نه وایي ما ټوله دنیا پیژني زه خپل عنوان خپله مضمون یمه پښتون یمه او سپک نظر یې هم سترګې درنې کړې چې راوګوري زه خدای زېږول یاسې دنیا السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته نصرت بھائی یو څو شعرونه وایم چې ستا د حسن خو مثال نه پیدا کېږي ارمان صاحب ستا د حسن خو مثال نه پیدا کېږي تا به یې کړم نه سوال نه پیدا کېږي او بزرګان چې د دین څوک پرې ژوندي وي په دې ځمکه به دجال نه پیدا کېږي بزرګان چې بزرګان چې د دین څوک پرې ژوندي وي په دې ځمکه به دجال نه پیدا کېږي او زه پیدا شوم که نه پروا مې نشته خو دا ستا د لاس رومال نه پیدا کېږي زه پیدا شوم که نه پروا مې نشته خو دا ستا د لاس رومال نه پیدا کېږي او پښتانه دې تر مثاله پورې لاړ شي خو محبوبه ورک مشال نه پیدا کېږي او یو نظم به ووایم ستاسو ټولو ته اجازه څه درشه چې بسان صاحب د غربت چغو په کوڅو کې راته ولې غاپې د غربت چغو په کوڅو کې راته ولې غاپې زه لا ماشوم یم امتحان زما نه څه نه اخلې چېرته د بل چا ورته لاړې شئ ما مه ژړوه خلک پردي دي او په خپل دوست ما نه پېژني زما سره خبره نه کوي تعلق نه ساتي زما د کور مخ ته اوس ویل وي واښه ولاړ خلک پردي دي او په خپل دوست ما نه پېژني زما سره خبره نه کوي تعلق نه ساتي زما د کور مخ ته اوس ویل وي واښه ولاړ دي دکانداران راله سیا نه راکوي قرض نه راکوي د خدای خاطر وکړئ چې زه بلا بې وسه عباس لاله د خدای خاطر وکړئ چې زه بلا بې وسه یم سالار صاحب تاسو انسان په حیوان کې فرق نشئ کولی د کتابونو انبارونو نه مو هېڅ نه کړو د مدرسو جوماتونو نه مو هېڅ نه کړو د افلاطون د فلسفو نه مو جوړ د کتابونو انبارونو نه مو هېڅ نه کړو د مدرسو او جوماتونو نه مو هېڅ نه کړو د افلاطون د فلسفو نه مو جوړ هېڅ نه کړو زه نن بوجۍ په لاس کې ټول ښار کې کباب ټولومه چې تا غورځولي وو هغه روټۍ د ګن نه رالم په ډېرانونو کې یاقوت او زمرد خو نه وي د غربت چغو په کوڅو کې راته ولې غاپې ډېرانونو کې یاقوت او زمرد خو نه وي د الله د غربت چغو په کوڅو کې راته ولې غاپې زه لا ماشوم یم امتحان زما نه څه لا اخلې چېرته د بل چا ورته لاړې شي ما هغه ورځ یاد ده او اوس هم راته یاده ده چې شاه صاحب هغه ورځ یاده ده او اوس هم راته یاده ده چې هغه ډېران چې زه ترې هر وخت د روټۍ ټولومه په هغې ښه ډېر سپي ورغونډو چې ور ورسېدم ما بوجۍ زر زر د اوږې نه ښکته کېښودله ما سپي شړل خو سپو په غوره او غم ته نه پرېښودم په ډېر کوشش او په تکلیف سره مې وشړل خو محبوبجانه زه حیران پاتې شم داسې یو سپی و چې د دغه ځای نه نه پاڅېږي عمران الله داسې یو سپی و چې د دغه ځای نه نه پاڅېدو هغه په خپلو کې ونیولې یو وړوکی ماشوم دغه ماشوم به یا د یوه او یا د دوه ورځو و محبوبه خدای خبر چې دغه ماشوم چا پرېږدو د غربت چغو په کوڅو کې راته ولې غاپې زه لا ماشوم یم امتحان زما نه څه نه اخلې چېرته د بل چا ورته لاړه شي توره شپه او د سرتور احتجاج سالار صاحب توره شپه او د سرتور احتجاج چېرته ونه کړو سر زور احتجاج او همیشه دې پیدا غټ خلک اخلي چې وي چېرته د کمزور احتجاج همیشه دې پیدا غټ خلک اخلي چې وي چېرته د کمزور احتجاج او نصرت وایي چې وریځو کې سپوږمۍ کله پناه شوه تاسو ولیدو د ستورو احتجاج چې وریځو کې سپوږمۍ کله پناه شوه تاسو ولیدو د ستورو احتجاج او ښکلې چپه خوله ولاړ دي او غږ نه کوي ښکلې چپه خوله ولاړ دي او غږ نه کوي بیا محبوبه وکړو
تور احتجاج او هسې هم چې څه لیکم غزل ترېنه جوړېږي هسې هم چې څه لیکم غزل ترېنه جوړېږي لفظونه مې را جوړ شي اول اول ډېر ښه سړی وي خو چې مشر شي به مونږ لالچ په مخه واخلي ورغل ترېنه اول ډېر ښه سړی وي چې مشر شي په مونږ لالچ په مخه واخلي او وټ غل ترېنه جوړېږي چې ته راځې نو زه به خامخا درځم خبرې شاه صاحب چې ته راځې نو زه به خامخا درځم خبرې خو ما ته داسې ښکاري چې بدل ترېنه جوړېږي او د ستا کوڅې ته درشم نو شاته ګورم بس ډېر بندېزې کېږم نه خو بل ترېنه جوړېږي ستا کوڅې ته درشم نو شاته ګورم بس ډېر بندېزې کېږم نه خو بل ترېنه جوړېږي او محبوبه په دې ملک کې د دې ملک څه اصول نشته محبوبه په دې ملک کې د دې ملک څه اصول نشته انصاف که چېرته نه وي نو ځنګل ته رانه جوړېږي او یو څو شعرونه به نور ووایم چې هغې نه مخکې به یو څو شعرونه ووایم چې یو رنګین خمار غزل بلیکم یو رنگین خمار غزل بلیکم بیمانی نا خدقار غزل بلیکم او ترنم با مست خوری پکیو کی درباق و د ستار غزل بلیکم صاحب جی ترنم با مست خوری پکیو کی درباق و د ستار غزل بلیکم چې د زړه پاینه کې مې ښکاري لازمي تا باندې یار غزل عمران چې د زړه پاینه کې مې ښکاري لازمي تاوان د یار غزل به لیکم او لالاچي چې د ژوند په محفلونو کې په یاد شم چې د ژوند په محفلونو کې په یاد شم د رباب او د ګودر او د چنار غزل به لیکم چې د ژوند په محفلونو کې په یاد شم د ګودر او د چنار غزل به لیکم او د رحمان بابا په لاره به تګ کومه محبوب جانه د ما یار غزل ډېره مننه